سلام اوس هم د یوې بجې خبرونه د یوې کورنۍ 15 غړي د لغمان په قرغیو ولسوالۍ کې د نامو وسوال لوري ووژل شول. د دغه ولایت د والي ویان زیاتوي دغه پېښه نن سهار وختي نږدې 3 بجې رامنځته شوې او له پېښې وروسته بریدګر په تېښته بریالی شوي دي. د نوموړي په وینا دغه کورنۍ په دې وروستیو کې د ننګرهار له خوږیانو ولسوالۍ لغمان ولایت ته کډه شوې وه او ښایي دغه پېښه هم د شخصي دښمنیو له امله رامنځته شوې وي. تیره شپه شاوخوا 3 بجې د لغمان ولایت قرغیو ولسوالۍ اړوند د نهن کریم په سیمه کې یوه کورنۍ چې د احمد زینام وه، د معلوماتو له مخې دغه کورنۍ د ننګرهار ولایت خوږیانو ولسوالۍ د وزیرو ټټنګ نه راکډه شوې وه، دغلته مېشته و. متاسفانه چې په دې کورنۍ باندې نامعلومو وسلوالو د شپې لپاره برید کړی دی. په دې پېښه کې 15 کسان شهیدان شوي دي چې دوه نجونې، دوه هلکان او یوه خپله د احمد زینام میرمن وه. د پکتیا د احمد آبا ولسوالۍ امنیه قمندان په یوه چاودنه کې ووژل شو. د قمندان چې محمد سرور حسین خیل نومېده تېره شپه نږدې 12 بجې هغه مهال ووژل شو چې موټر یې په یوځای پرځای شوي مین اور برابر شو. د پکتیا د والي ویان زیاتوي په دې پېښه کې د نوموړي یو ساتونکی هم وژل شوی او دوه نور پولیسان هم ټپیان شوي دي. اتیویست طالبان په غزني کې د یو لړ نښتو په پایله کې وژل شوي او 14 نور یې ټپیان دي. په دغه نښتو کې چې تېره ورځ له غزني ښار سربېره د اندړ، د یک او قرباغ ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي، د یادې ډلې 4 موټرسایکلونه، یو موټر او د چاودونکو توکو 2 زیرمې هم له منځه تللي دي. د غزني د والي د ویان په وینا په وژل شویو کسانو کې غزني ولایت لپاره د طالبانو د اقتصادي کمیسیون نومول شوی مسؤول چې نور محمد نومېده هم شامل دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازی په دغه هېواد کې د تاوتریخوالي د ژر پای ته رسېدو غوښتونکی شو. تدامي چې امماتو په یوې اعلامیې کې په هېواد کې د وروستیو پېښو د قربانیانو له کورنۍ سره له غمشرکۍ سربېره په ټینګار سره ویلي چې روان تاوتریخوالی باید د یوې سیاسي هوکړې له مخې پای ته ورسېږي. نوموړي له نړیوالې ټولنې هم غوښتي چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو په موخه خپلې مرستې جاري وساتي او د تلپاتې او دوامداره سولې په برخه کې له پرمختګونو هم ملاتړ وکړي. او د امریکا یو شمېر ډیپلوماتانو او د افغانستان لپاره مخکنیو سفیرانو خبرداری ورکړی چې د بین الافغاني خبرو بې پایلې پاتې کېدل به کورنۍ جګړو ته لار هواره کړي. د هغې ډلې په یوې خبرپاڼه کې چې د افغانستان لپاره د امریکا 9 مخکنیو سفیرانو پرې لاسلیک کړی، ټینګار کړی چې له دغه هېواده د امریکایي ځواکونو د یوې ستنې لړۍ باید په افغانستان کې د جګړې له پای ته رسېدو وروسته پیل شي. ګنې پرته له دې دا زمانه ډېر کمرنګه دی چې له افغان دولته د امریکا د ملاتړ له کمښت وروسته طالبان له جګړو لاس واخلي. دغه ډیپلوماتانو د ډونالډ ټرمپ دولت ته وړاندیز کړی چې له دغه وضعیت د مخنیوي لپاره اړتیا ده څو د سولې له ټینګښت مخکې د امریکایي ځواکونو په شمېر کې د پام وړ کمښت رانولي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې په مسوده کې راغلي چې د دغې هوکړې له لاسلیک وروسته به 15,000 امریکایي سرتیري په 15 ورځو کې له افغانستانه ووځي. دا وتر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله امر.